غواړئ چې تاسو په یو اس بي کې وینډو جوړه کړئ نو هغې دپاره ضرورت دا دی چې منیمم 8 جی بی یو اس بي ستاسو در پکار ده RUFUS یا رفس په نوم چې کوم سافټویر دی ګوګل نه تاسو په اسانۍ سره ډاونلوډ کولی شئ یو دغه پکار دی بل چې ډېر زیات ضروري دی هغه وینډوز آیسو ایمیج دا څه دي دا د ګوګل نه هم ډاونلوډ کوو فری دی فری اف کاسټ تاسو ډاونلوډ کولی شئ او هغه کې بیا تاسو وینډو د هغې نه بوټیبل جوړولی شئ دغه 3 ضروریات دي چې دا تاسو سره یې کولی شئ چې بوټیبل یو اس بي جوړه کړئ او د هغې نه د وینډو انسټالیشن وکړئ نو یو اس بي ما خپل سیسټم ته کنیکټ کړه دا یو اس بي ده د کالر یو جوړم دا به زه فارمیټ کړم یو بل خبره یاد ساتئ که ستا په یو اس بي کې ډیټا یو ته غواړې چې د دغې ډیټا سره زه وینډو هم وکړم نو دا پاسیبل نه ده ستا په یو اس بي کې چې کوم ډیټا او ته د بوټیبل وینډو پکې جوړول غواړې نو دغه ډیټا چې کومه ده اټومیټیکلی فارمیټ کېږي نو چې کله وینډو جوړه شي وروسته پکې خپله ډیټا کاپي پیسټ کړه نو څه مسله نه کوي خو مخکې چې ګوره هغه به مسله تاته جوړوي نو یو اس بي ما کنیکټ کړه را به شئ وینډو ایمیجز کې زما سره رفس RUFUS دا به کولاو کې جسټ ډبل کلیک دا به یس کې دلته وګورئ چې دغه کوم سیټ اپ چې تاسو له درکړی دا ستا یو اس بي هغه نوم راخیستی دی چې دا 32 جی بي یو اس بي ده او NTFS وینډو پارټیشن دی نیو ټیکنالوژي فایل سیسټم او بس دا نور سیټ مه چېړئ چې ډایرکټ راشي دا CD ډیسک تاسو ته ښکاري دا به کلیک کړئ نو اوس تا ته وایي چې ستا سره آیسو ایمیج کوم ځای کې پروت دی هغه ځګي ته ورشه هغه راچوت که ما تاسو ته مخکې وي چې دا به مونږ د کوم ځګي نه کوو د ګوګل نه به ډاونلوډ کوو چې کله ډاونلوډ کوئ تاسو نو ویل کې چې وینډوز 7 آیسو ایمیج فری ډاونلوډ دغه ګوګل کې ولیکئ تعالی به خپل آپشن درکوي او ډایرکټ تاسو microsoft.com ته ویزټ وکړئ په هغې کې الریډي شته نو پاسه ګوګل کې ولیکئ ډایرکټ مخه ځګي ته ویزټ کوئ نو تا ته وایي چې ته کومه وینډو انسټالول غواړې یا جوړول غواړې نو ته چې زه په وینډوز 7 باندې کار کول غواړم نو دلته دا آیسو ایمیج دی زما سره ښه که تاسو دا وګورئ دا دې سایز دی او دا آیسو فایل دی ښه نو په دې باندې به کلیک وکړو and then click open start okay دا جوړولو طریقه اوس صرف بیا د دې وینډو انسټالیشن دی که چاله وینډو انسټالیشن ورځي نو هیڅ مسله پکې نشته کولی شي نو دا تقریبا داسې یو 15 منټه اخلي نو دې ته هغې پورې لږ انتظار کوو نو چې کله یو اس بي وینډو جوړه شي دلته کې به دلته مخکې کینسل وو نو هغې په ځای به کلوز راشي اټس مین چې ستا وینډو جوړه شوه بس کلوز که وینډو بوټیبل تیاره شوه اوس صرف د دې انسټالیشن دی چې انسټالیشن به فزیکلی زه په سیسټم باندې ګورو خو د هر یو سیسټم د دې بایوس ټاپ ته تلل دي صحیح ده چې هلته کې ته ځینو سیسټم په ډیل کې د دې بایوس ټاپ ته تللو د چا F2 د چا F12 د چا F9 کله چې سیسټم سټارټ کېږي دلته ستاسو ته ښایي لیپ یا د کار نقطه تاسو ته ښایي نو هغه به ته کلیک کې د هغې ځګي نه به ځینې کې ډایرکټ اټومیټک په خپله دی ځینو کې داسې چل کوي چې یو اس بي فاسټ کا هارډ ډیسک سیکنډ کا نو دا لکه ډېر دی کې سټوډنټ ډېر زیات کنفیوز کېږي نو دا مسله جوړه خو زه راځه ګورو چې په نور سیسټمو کې څنګه کېږي صحیح ده